السلام علیکم سټوډنټ امید لرم چې ټول به روغ جوړ او خوشاله یې. نن چې موږ ټاپک ډسکس کوو هغه ټاپک نیم دی میګنیټک کوانټم نمبر او میګنیټک کوانټم نمبر موږ ریپرزینټ کوو د ایم نه او میګنیټک کوانټم نمبر دی ټایپ اف کوانټم نمبرز او کوانټم نمبرز موږ پریویس ټاپک کې دوه کوانټم نمبرز ویلیو او دا دریم کوانټم نمبر دی او د دې نه بعد بیا لاست کوانټم نمبر یې هغه سپین کوانټم نمبر دی. میګنیټک کوانټم نمبر موږ د ایم نه ریپرزینټ کوو او میګنیټک کوانټم نمبر موږ ته شو کوي میګنیټک پراپرټي اف الکترون. میګنیټک پراپرټي اف الکترون دا موږ ته څنګه شو کوي؟ الکترون زموږ سره فرض کړئ دا زموږ سره یو نیوکلیس دی او دا زموږ سره سب شیل دی او په سب شیل کې زموږ سره الکترون دی او دا الکترون پکې غیر چاپیره ریوالوینګ کوي. د دې نه غیر چاپیره تابعیږي د الکترون دسې تابعیږي چې کله د الکترون تابعیږي دې ته موږ اپلای کو ایکسټرنل میګنیټک فیلډ او ایکسټرنل میګنیټک فیلډ چې کله موږ دې ته اپلای کو نو دا به موږ سره شو کی اورینټیشن. دا الکترون به موږ سره شو کی اورینټیشن څه ته ویل کیږي؟ دا موږ سره شو کی اورینټیشن څه ته ویل کیږي؟ اورینټیشن دې ته ویل کیږي چې کله موږ سره یو پوزیشن شو کی په مقابله د بل پوزیشن باندې نو دا موږ سره اورینټیشن شو کی اراوند د نیوکلیس. اراوند د نیوکلیس به موږ ته اورینټیشن شو کی او دغه اورینټیشن چې کوم ځای کې شو کو کوم ځای کې چې دې موږ له اورینټیشن راکو د اورینټیشن شو کو نو دغه پوزیشن ته یا اراوند د نیوکلیس چې کوم ځای کې زموږ سره الکترون پوینټ شو دا کوم ایکسټرنل میګنیټک فیلډ او د دې الکترون چې کله تابعیږي دا په خپل اون اکسس کې د الکترون سره د دې مخکې ما یو خبره پرېښوده او هغه خبره ده چې دا الکترون چې کله ریوالوینګ کوي نو دا الکترون سپین کوي مطلب دا دی چې سپین په خپل اون اکسس کې دا زموږ سره سپین کوي. صحیح شو؟ نو دغه سپین دا چې کله زموږ سره خپل اون اکسس کې سپین کوي نو دا یو میګنیټک فیلډ پروډوس کوي. فرض کړئ دا زموږ سره الکترون دی او دا غیر چاپیره سره تابعیږي. الکترون چې کوم دی دا چې کله تابعیږي سپین کوي نو دا زموږ سره میګنیټک فیلډ پیدا کوي. صحیح شو؟ دا میګنیټک فیلډ پیدا کوي او دا میګنیټک فیلډ زموږ سره د ایکسټرنل میګنیټک فیلډ سره یو ځای شي او دا زموږ سره اورینټیشن راکړي او دا اورینټیشن اراوند د نیوکلیس وي او دغه ځای ته دا چې کوم ځای کې زموږ سره اورینټ شو پوزیشن شو کو یو سپیسیفیک ریجن کې کوم ځای کې سپیسیفیک ریجن کې او دغه سپیسیفیک ریجن ته بیا موږ څه وایو؟ دې ته موږ اربیټال وایو. نو دا میګنیټک کوانټم نمبر موږ سره خبره کوي د اربیټالز په باره کې چې اربیټالز څه ته وایي او چې کله زموږ سره اربیټال پوینټ شو په سب شیل کې نو دا به زموږ سره ډي جنریټ وي. ډي جنریټ څه مطلب دی؟ دا سیم انرژي والا به وي. په سیم انرژي باندې پوهیږئ چې د ټولو اربیټال فرض کړئ دا زموږ سره اربیټال دی دا یو اربیټال دی دا بل دی دا بل دی دا بل دی او دا زموږ سره یو سب شیل دی. په دې سب شیل کې زموږ سره دا اربیټال دی د ټولو انرژي به زموږ سره سیم وي. د دې ټولو انرژي به زموږ سره څه وي؟ د دې به سیم وي. اوس خبره دا ده چې دا ایم میګنیټک کوانټم نمبر ډیپینډ کوي په ایل باندې. میګنیټک کوانټم نمبر په ایل باندې څنګه ډیپینډ کوي؟ نو میګنیټک کوانټم نمبر په ایل باندې داسې ډیپینډ کوي چې کله موږ دې له نمبرینګ کوو موږ څنګه کوو؟ فرض کړئ دا زموږ سره میګنیټک کوانټم نمبر دی او د دې نمبرینګ به موږ داسې کوو چې -L2 0 and 2 plus L په دې فارموله کې به موږ دا پوټ کوو چې کله په دې فارموله کې پوټ کوو نو دا به موږ لرا کی ټوټل نمبر اف اربیټال په یو سب شیل کې به زموږ سره نمبر اف اربیټال شو کوي چې په یو سب شیل کې زموږ سره نمبر اف اربیټال څه دي او د دې نمبرینګ به موږ دغه شانتي کوو. نو فرض کړئ اوس به موږ دلته د ایل ویلیو پوټ کوو. د ایل ویلیو به څنګه پوټ کوو؟ د ایل ویلیو چې کله زموږ سره 0 وي 1 وي 2 وي 3 وي نو دا به موږ ته کم شیل شو کوي یا کم سب شیل یا په کم سب شیل کې به زموږ سره څو نمبر اف اربیټال وي. نو موږ ته مخکې د دې نه مخکې موږ پریویس ټاپک کې یو کوانټم نمبر خبره په باره کې خبره کړې وه هغه زموږ سره ایزیمیوتل کوانټم نمبر و. په هغې کې موږ دا خبره کړې وه چې ایل زموږ سره کله د 0 برابر وي. د دې مطلب دا شو چې دا زموږ سره ایس سب شیل دی. څه شی دی؟ ایس سب شیل دی. نو ایس سب شیل دی. اوس موږ ټوټل نمبر اف ایس سب شیل دی نو چې کله زموږ سره د ایل ویلیو 0 وي نو دا چې موږ د ایل ویلیو 0 مطلب دا شو چې ایل زموږ سره 0 شو خو ایم هم زموږ سره 0 شو که نه ایم هم زموږ سره 0 شو نو مطلب دا شو چې ایل زموږ سره 0 شو د ایم زموږ سره او د دې لپاره د دې سره بل یو فارموله هم ځان سره یاد ساتئ چې ټوټل نمبر اف اربیټال په یو شیل کې به موږ څنګه فایند کوو نو هغه به زموږ سره 2l+1 فارموله باندې د 2l+1 فارموله باندې به موږ ټوټل نمبر اف څه فایند کوو؟ ټوټل نمبر of orbitals in subshell
په یو سب شیل کې به ټوټل نمبر اف اربیټال سو وي نو دا موږ بس پاینټ کوو. نو اوس زموږ سره د ال ویلیو 0 ده. نو ال ویلیو چې کله 0 په دې کې به پټ کو چې کله په دې کې پټ کو نو 2l پلس 1 2l پلس 1 شو کنه. نو دا چې کله په دې کې پټ کو نو 0 پلس 1 دا زموږ سره برابر شي د 1. نو دا m زموږ دا 0 چې کوم دی دا زموږ سره ځان له یو دا 0 زموږ سره یو اربیټال شو کوي. او دلته موږ ویل چې زموږ سره سب شیل زموږ سره د ویلیو 0 وه خو هغې موږ سره یو سب شیل شو کوو هغه زموږ سره اس دی او دلته ام زموږ سره ویلیو 0 شو نو دې مطلب شو دا زموږ سره یو اربیټال شو کوي. مطلب دا چې ټوټل نمبر اف اربیټال پکې څو دی یو دی. ټوټل نمبر اف اربیټال پکې یو دی. اوس موږ راځو دویم ته کله ال ویلیو زموږ سره فرض کړئ 1 وي د ال ویلیو زموږ سره 1 وي نو دا به موږ په دغه فارموله کې فوټ کو. په دغه فارموله کې چې کله دا فوټ کو د ال ویلیو زموږ سره 1 وي صحیح شو. نو په دغه فارموله کې چې کله پوټ کو 2 ملټپلای بای 1 او پلس 1 نو دا به زموږ سره برابر شي 2 پلس 1 دا به زموږ سره برابر شي د 3. ټوټل نمبر اف اربیټال څو شو 3 شو. دا موږ څنګه ډرا کوو د نمبرینګ به موږ څنګه کوو دې فارمولې ته راشئ په دې کې به پوټ کو 3 دی که نه نو 3 ال ویلیو زموږ سره څه ده ال ویلیو زموږ سره 1 ده. ال ویلیو ته به راشئ د ال ویلیو به دلته پټ کړئ نو ماینس 1 او بیا به زموږ سره 0 شي او بیا به پلس 1 شي. نو ګوره ته دا کراس که زه چېرته داسې وکړم چې تاسو پرې پوه شئ ښه دا کراس ما کو د 0 نه به 1 دې سایډ ته ځي او دې سایډ ته ځي چې د ال ویلیو زموږ سره فرض کړئ 5 راخله نو 5 انسې به داسې ځي او 5 انسې به داسې ځي صحیح شو. نو دا به ماینسو کې راځي او دا به پلس کې راځي. دغه شانتې ګوره ته دا زموږ سره 0 نه موږ ال ویلیو زموږ سره 1 راغلی که نو داسې لاړی بیا به ماینسو کې دا به زموږ سره ټوټل نمبر اف اربیټال شو کوي. او ټوټل نمبر اف اربیټال دا ټوټل نمبر اف اربیټال زموږ سره دا کم اربیټال شو کوي چې د ال ویلیو زموږ سره کله د 1 وي دا موږ سره اربیټال سب شیل شو کوي. هغه سب شیل څه دی هغه زموږ سره پی نیم دی پی سب شیل دی د دې او د پی سب شیل بیا دې اوس خو دا پی سب شیل شو پی سب شیل خو په دې پی سب شیل کې زموږ سره اربیټال دي دا اربیټال 1 دی دا 2 دی او دا 3 دی. دې لیمنګ څنګه ورکړی دې لیمنګ داسې ورکړی چې پی اف ایکس پی اف واي and پی اف زد. اوس به تاسو دا خبره کوئ چې پی اف واي پی اف ایکس او پی اف زد دې له څنګه ورکړی پی اف واي پی اف ایکس او پی اف زد دې له د دې په بیس باندې ورکړی چې زموږ سره ایکسس دی سوري دا وځي کې نو دا په وای اکسس شو دا زد اکسس شو دا ایکس اکس شو. نو په دې اکسس کې د دې ډایرکشن موجود دی اربیټال ډایرکشن موجود دا په دې ځای کې مونږ ته اورینټیشن شو کړی دا مونږ ته پوینټ شوی دی په دې پوینټونو باندې. نو په دې وجه باندې دې نیم ورکړی. اوس فرض کړئ زموږ سره نیکسټ اربیټال ته لاړ شو نیکسټ اربیټال پوینټ کو د ال ویلیو زموږ سره 2 وي نو دا به زموږ سره کم یو سب شیل شو کوي کم یو سب شیل دا به زموږ سره ډي سب شیل شو کوي. ډي سب شیل چې شو کوي نو ډي سب شیل دا به اوس موږ په دې فارموله کې پټ کړو به فارموله زموږ سره کوم د په دې فارموله کې پټ کړو ټوټل نمبر اف اربیټال به موږ له 100 راکړي. نو ټوټل نمبر اف اربیټال به موږ له دا راکړي 2 ملټپلای بای 2 پلس 1 نو دا به زموږ سره برابر شي 2 into 2 4 plus 1 5. ټوټل نمبر اف اربیټال به زموږ سره 5 راځي. نو دا ټوټل نمبر اف اربیټال به موږ څنګه ډرا کوو ټوټل نمبر اف اربیټال به موږ داسې ډرا کوو چې 0 به واخلو او د ال ویلیو زموږ سره 2 ده کنه نو لاول به داسې لاړ شو او بیا به داسې لاړ شو د 0 نه نو پلس 1 او پلس 2 تاسو سره پلس لګولې هم نشئ که نه لګوئ څه مسله نه کوي صحیح شو. او زور سره لګوم چې تاسو پرې پوه شئ ماینس 1 او ماینس 2 اوس ټوټل نمبر اف اربیټال زموږ سره څو شو زموږ ټوټل نمبر اف اربیټال 5 شو. ډرام کړو کنه 5 اربیټال دلته راغلي دا ټوټل نمبر اف اربیټال شو کوي او دلته 1 2 3 4 5. اوس به دې له نیمینګ څنګه ورکوم دې له نیمینګ چې کله ورکو نو نیمینګ داسې ورکړی دی چې دا زموږ سره ډي دی کنه ډي سب شیل دی نو ډي سب شیل له نیمینګ ورکړی ډي ایکس واي دا به زه په دې بل پین باندې ولیکم چې تاسو ډي ایکس واي ډي ایکس زد او ډي واي زد او ډي ایکس سکویر ماینس واي سکویر او ډي
زد سکویر. نو دې نیمینګ ورکړی او دا هم د دغه ډایرکشن مطابق دغه کړی دی چې کوم د اورینټیشن په کوم ډایرکشن کې شوی په کوم ایکس سوري په کوم 3 ډي په سپیس کې چې کوم دغه شوی دی د دې ډایرکشن فایند شوی دی د هغې په بیس باندې دا ورکړی دی. دا هوش اوس که موږ سره د ایل ویلو 3 به راشي زموږ سره د ایل ویلو زموږ سره د څه راشي د 3 راشي نو دا به موږ سره اف اربیټال شو کوي اف سب شیل شو کوي او اف سب شیل کې به د 3 له په 2 کې د فارموله کې به فوټ کو د فارموله کې چې کله فوټ کو دا موږ سره پرس کوي ایل دی نو د فارموله کې چې کله فوټ کو دا موږ لرا کی 2 into 3 plus 1 دا به ټوټل نمبر اف اربیټال 7 راکې موږ له ټوټل نمبر اف اربیټال به موږ سره په اف شیل کې سووي اف سب شیل کې د اف سب شیل کې به ټوټل نمبر اف اربیټال 7 وي 7 به څنګه وي د ایل ویل زموږ سره 3 ده نو 0 نه به 1 2 3 پلس به ورسره وکړو چې تاسو به پوه شئ بیا -1 -2 -3 3 دا شو او 3 دا شو یو دا شو نو ټوټل څو شو 7 اربیټال شو نو ټوټل نمبر اف اربیټال زموږ سره څو دي هغه زموږ سره 7 دي د دې نیمینګ دی د دې نیمینګ کمپلیکیټډ دی هغه په هاي لیول باندې دی تاسو ته د ضرورت نشته دا ټوټل نمبر اربیټال 7 دي اوس دلته بل خبره ده چې تاسو به ټوټل نمبر اف الکترون په اربیټال کې څنګه پوینټ کوئ نو په اربیټال کې تاسو سمپل هغه 2 دغه فارموله د ازیموتل کوانټم نمبر کې چې موږ کومه د سب شیل لپاره فارموله فایند کړو تاسو په هغې باندې کولی شئ 2 into 2 L plus 1 د دې فارموله په ذریعه باندې تاسو فایند کولی شئ ټوټل نمبر اف الکترون په یو سب شیل کې او په یو سب شیل کې به ټوټل نمبر اف الکترون اربیټال څومره هغه به تاسو ته دغه نه پته لګي نو ټوټل نمبر البیټال په یو سب شیل کې موږ سره څو دي فرض کړئ د ایل ویل زموږ سره 2 ده نو 2 into 2 multiply by 2 plus 1 دا زموږ سره شو ټوټل 5 multiply by 2 دا موږ سره ټوټل 10 راشي صحیح شو په دې فارموله د دې طریقې سره هم فایند کولی شي او که تاسو په دې طریقې نه فایند کوئ نو تاسو ته بله طریقه زه ښیم هغه زه ام ټوټل ملټیپلای بای 2 ام ټوټل ملټیپلای بای 2 ام ټوټل مطلب دی چې ټوټل نمبر اف اربیټال منټ کوانټم نمبر ام مطلب دی ټوټل اربیټال صحیح شو نو ټوټل نمبر اربیټال ملټیپلای بای 2 نو فرض کړئ زموږ سره ټوټل نمبر اف اربیټال زموږ سره څو دي د فرض کړئ د ډي سب شیل لپاره ټوټل نمبر اف اربیټال زموږ سره څو دي ټوټل نمبر اف اربیټال زموږ سره 5 دي نو 5 ملټیپلای بای 2 دا به زموږ راشي 10 نو دلته هم 10 رالی او دلته هم 10 رالی چې تاسو په کومې طریقې سره فایند کولی شئ په هغه طریقې سره فایند کوئ نو دا او نننی ټاپک د میګنیټک کوانټم نمبر په باره کې چې میګنیټک کوانټم نمبر څه ته ویل کېږي او د دې نه بعد بیا زموږ سره ازیمیوت سپین کوانټم نمبر دی نو سپین کوانټم نمبر او میګنیټک کوانټم نمبر دا د دې ټاپکونو سره به بیا د لاست ټاپک سره بیا زموږ ټاپک ختم شي د کوانټم نمبرز په باره کې د نه بعد بیا موږ سره شیپ اربیټال دی او الکترونیک کنفیګریشن دی په دې باندې هم خبره کوو او چې تاسو ته په کوم ټاپک کې یا په کوم ځای کې مسلې تاسو اوپنلی کوېسچن کولی شئ هغه ډایرکټلی انډایرکټلی تاسو خپل کنسپټ کلیر کړئ او تاسو چې په کوم ټاپک باندې وایئ چې په دغه باندې موږ نه پوهېږو په دغه باندې لیکچر تیار کړئ نو موږ به په هغې باندې لیکچر تیار کړو جزاک الله خیر